بسم الله الرحمن الرحیم. نورملی د ریپیټیټیو کار د پاره چې کله موږ سره یو کار ریپیټډلی موږ سیم ټاسک یا سیم کار کو نو موږ په څه شي باندې کړای شو، په ایټریټیو یا په لوپینګ سټیټمنټ باندې هم کړای شو. موږ سره په تاسو په دغه کورس کې درې قسمه لوپس دي چې موږ د لوپس درې قسمه کنسپټ تاسو ته وښیو. یو موږ سره چې وایل دی، یو بل موږ سره چې ډو وایل دی، او بل موږ سره چې فار دی. دا وایل موږ وکتلو دلته ډوال وایل ولم شته، خو زه تاسو ته اول شی د فار لوپ په مختلف اگزامپلز باندې کلیر کوم. او ما کوم پرابلم چې موږ په څه شي باندې کړي په وایل لوپ کړي تاسو د انډرسټانډینګ لپاره، او ما سیم اگزامپل ما په څه شي په فار لوپ باندې کړي. موږ که خیال وکړو په وایل لوپ باندې د 1 نه واخله تر 10 پورې چې کوم موږ سره نیچرل نمبر دي دا په 13 کې په وایل لوپ باندې پرینټ کړل. دلته موږ څه وکړلو، د پروګرام د مین فنکشن نه سٹارټ شولو، په دغه کې د ننه موږ څه وکړلو یو فار لوپ هم واخستو. په لوپ کې د ننه موږ څه وکړلو یو لوکل ویریبل دغه لوپ د باډي ولا واخستو، او دا موږ انیشلایز کړو د څه شي نه، د لوپ کاونټر ویریبل آی موږ دلته انیشلایز کړلو. که موږ وغواړو چې دا آوټ سایډ د لوپ موږ وکړو نو داسې موږ کړای شو چې دلته زه ولیکم انټیجر آی، دا دواړه موږ سره څه شي دا ویلډ سټیټمنټ دي. دلته نن تاسو په دغه باډي کې د نن هم د ویریبل ډیکلریشن کړای شو، او تاسو یې آوټ سایډ د کوم دا بلاک ته د فار والا دغه باډي نه بهر هم کړای شو. موږ دلته انیشلایزیشن وکړلو. په فار کې د نن موږ څه وکړو د آی چې کوم ډیکلیئر ویریبل دی دا هم د 1 نه انیشلایز کړلو. انیشلایزیشن نه بعد موږ څه وکړلو د دغه کمپیریزن وکړو. دغه کمپیریزن په بیس کې موږ سره د دغه ریزلټ نورمالي دلته موږ ریلیشنل اپریټر استعمالوو. نو د دغه ریلیشنل اپریټر په بیس باندې به دا سټیټمنټ یا د دغه ایکسپریشن بیا به تاسو سره یا ټرو راځي یا به فالس راځي. که ټرو راغلو د ټرو په بیس باندې دا سټیټمنټ رن شي، ورسره چې دلته کوم موږ سره دا سټیټمنټ دی دا هم څه شي دا هم ایگزیکیوټ شي. نو په دغه سټیټمنټ کې څه دی د آی انکریمنټیشن دی، او آی سره موږ سره چې آی انکریمنټ شي دا لوپ ایگزیکیوټ شي، نو د آی ویلیو به د 1 نه څه شي 2 بشي. نیکست کې به بار بیا راشي واپس دلته آی موږ سره څه شول، آی ویلیو چینج شوله، د 1 نه موږ سره دا 2 شوله. چې 2 شوله دلته به دا کمپیر کی چې دا 2 کومه ویلیو چې دا 2 ویلیو دا موږ سره لیس یا ایکوال دا 10 وکنه. کدا موږ سره کنډیشن ټرو شولو نو په ټرو باندې به څه کیږي دا انټرنل چې کوم بلاک ته دا بلاک په ایگزیکیوټ شي، او دا آی ویلیو به موږ سره څه شي انکریمنٹ پشي. تو وخت سره بس ته دلته موږ سره بس ته کنه دلته موږ سره آی موږ انیشلایز کړی و انیشلی د 1 نه کنډیشن دلته سټیسفای شولو، په سټیسفای کېدو باندې دا سټیټمنټ رن شو، ورسره موږ سره دا چې کوم سټیټمنټ دی دا هم ایگزیکیوټ شولو. نو دا موږ سره پوسټ فکس انکریمنټیشن اپریټر دی، نو دا به د آی کې چې کومه ویلی ده په 1 باندې به انکریمنټ کی، نو دلته به د آی ویلیو 2 شي. په نیکسټ ایټریشن کې به دا دلته 2 نو 2 به کمپیر کی، دا کنډیشن ټرو شو چې ټرو شو دا سټیټمنټ به ایگزیکیوټ کی، او دا به ورسره انکریمنټ کی، دا به 3 شي واپس پراشي دوزه کې به کمپیر کی. 3 موږ سره سټیسفای شولو کنډیشن 3 به پرینټ کی، او دلته به دا انکریمنټ کی، دا نه به فور جوړ کی حتی پورې بچي. دلته موږ سره 10 راشي، 10 دا که ایکوال لیس نه نو ایکوال دی دا به ایگزیکیوټ شي. دلته به دا 10 پرینټ کی، دا به انکریمنټ شي. چې انکریمنټ شي دا 11 شو، واپس چې دلته راشي دوزه کې کمپیر کی 11 از لیس دین are equal to 10. کنډیشن فالس شو، چې فالس شو نو به ډایرکټ دغه نه بعد چې کوم د لوپ نه بعد موږ سره څه شي دغه نه بعد چې کوم سټیټمنټ وي هغه سټیټمنټ موږ سره ایگزیکیوټ شي. دلته بس څه ولیکم، دلته ما ولیکلو چې لوپ ټرمینیټډ یا فار لوپ ټرمینیټډ. دلته براشم دا پروګرام به زه کمپایل کم، ایرر پکې وي و به خی دا نه موږ سره څه راغلو ایگزیکیوټیبل کوډ راغلو. دا ځنه به زه دا پروګرام رن کم چې رن مکړلو نو 1 پهلا ویلیو موږ سره لوپ کاونټر ویریبل والا آی پرینټ کړلا او کنډیشن ټرو، بیا انکریمنٹ شو 2 کنډیشن سټیسفای کړلو 2 پرینټ کړلا انکریمنٹ شولو 3 کنډیشن سټیسفای شولو حتی تر 10 پورې موږ سره دا لوپ لاړلو. کله چې دا لوپ موږ سره ټرمینیټ شولو ټرمینیټ کېدو نه بعد موږ سره کوم نیکسټ سټیټمنټ ته مله آوټ سایډ چې کوم دا بلاک ته د لوپ والا د فار لوپ کدلته تاسو هر څومره سټیټمنټ ولیکو هغه سټیټمنټ به تاسو سره ایگزیکیوټ کیږي. دلته په آوټپوټ کې که تاسو خیال وکړو دا لوپ سټیټمنټ لږ لرې و د چې کومې موږ سره مارجن دی یا د چې کومې موږ سره د آیډنټیشن دی ولا دا په داسې که دلته وکړو تاسو ما سپیس ورکړی و که دا سپیس زه ختم کم
ریکمپایل کم نو دا به موږ سره په مغز باندې بیا څه کیږي زه راغلم رن مکړلو چې رن مکړو دا موږ سره د کوم کارنر دی دا کارنر ته راورسېدو نو موږ سره دا د فار لوپ په ترو باندې د 1 نه تر څه شي پورې 10 پورې که زه غواړم چې دلته دا ما سره په ورټیکل آرډر کې لیست په فارم کې راشي نو دلته به زه څه ولیکم دلته به زه ولیکم چې ENDL را بشم دا به کمپایل کم کمپایلیشن نه بعد به څه وکړم دا به زه رن کم چې رن مکړو دغه نه موږ سره یو ورټیکل لیست جوړ شولو یو سپیس دلته په ENDL باندې اډ شولو او یو سپیس په دا بیک سلیش ان باندې اډ شو ځکه دلته د سیپریشن د دغه دوه د 10 او د سټیټمنټ په منځ کې ډیر دی ځکه چې یو موږ سره دا ENDL باندې نیو لاین اډ شو یو په بیک سلیش ان باندې اډ شو ښه نیکسټ ایگزامپل کوم وګورو دا موږ الریډي په وایل لوپ باندې وکتلو کوم وګورو چې موږ د دوه نمبرز مطلب هغه نمبرز ته به وخوي چې کوم دوه نمبر موږ وی چې د 2 او د 20 په منځ کې چې کوم ایون نمبر دی هغه نمبر موږ سره چیک کا پرینټ کا او دلته په فار لوپ کې د لوپ کاونټر ویریبل وخت موږ 1 نه انیشلایز کړی وو دلته موږ د چینا ځکه چې موږ ته پاته ده چې فرست نمبر ایون موږ سره چې لویست دا موږ سره 2 دی نو د 2 نه موږ سٹارټ کړلو کومه پورې دا نمبر بچي دا بچي د 20 پورې نو د 2 including 2 او 20 including 20 دغه په منځ کې او دغه ویلیو سره چې څومره موږ سره ایون نمبرز دی هغه ایون نمبر به پرینټ کوي دلته موږ سره اوس دا ایون نمبر موږ ته پاته ده چې څومره مطلب د 2 پسې دا په دوه طریقو باندې کړای شم په ماډولس اپریټر ان کړای شم دلته موږ شې کړی دلته موږ اساینمنت ارثمټیک اساینمنت اپریټر استعمال کړی دا موږ انکریمنٹ کړی دا په چشي باندې په دوه باندې دا کې موږ سره دوه ویلیو دا په چشي کې په آی کې نو دلته موږ سره دا کوم دا سټیټمنټ دی دا برابر دی چې i is equal to i plus 2 نو په i کې چې هر آیټریشن کې کومه ویلیو وي دا به انکریمنٹ کیږي په 2 باندې هغه پورې چې کومه پورې موږ سره دا 20 ته نه رسیدلی 20 ته ورسیږي دا به پرینټ کی دغه بعد به موږ سره شي لوپ په ټرمینیټ شي زبر راشم دا به کمپایل کمې دا وزنه کمپایلیشن کې کڅ ایرر وی نو به وخی ک نوی ایگزیکیوټیبل کوډ براشي دا وزنه مران کړو چرن مکړو نو پهلا ایټریشن کې 2 دی د 2 یې پرینټ کړه ورسره شی وکړلو په 2 باندې پکې انکریمنټیشن وکړلو نیکسټ ایټریشن کې دا 4 کمپیر کړو 20 سره دا کنډیشن ټرو شو لو 4 یې پرینټ کړلو انکریمنټ کړو په 2 باندې دا سیدا 6 یې وکړلو کمپیر کړو 6 موږ سره د 20 نه لیس وو نو دا 6 یې پرینټ کړلو په 2 یې انکریمنٹ کړلو 8 لاړو 8 یې کمپیر کړلو 8 موږ سره لیس ته 20 نه دا یې پرینټ کړلو او دا انکریمنٹ په 2 باندې حتی چې دا 20 ته ورسېدو 20 کمپیر کړلو د چشي سره د 20 نه ایکوال دی لیس نه دی نو 20 پرینټ کړلو او 20 انکریمنٹ کړلو 22 شولو په نیکسټ ایټریشن کې چې کمپیر کړلو 22 نه لیس وو او نه چې ایکوال وو د 20 نو دلته به لوپ ټرمینیټ شي چې لوپ ټرمینیټ شو انټرنل سټیټمنټ ایگزیکیوشن سټاپ شولو دغه نه بعد کته سره د لوپ د سټیټمنټ کوم د لوپ باډي دا دغه نه بهر څه نور سټیټمنټ وي نو ابل سره سیکوینشلی رن شي دغه نه بعد موږ سره نیکسټ ایگزامپل په شی باندې دی چې یو ملټیپلیکیشن ټیبل ملته موږ 5 ور کړو دلته 7 کړلو د 7 ملټیپلیکیشن ټیبل اني نمبر چې کوم تاسو غواړو د ډاینامیکال هم شو دلته موږ ملټیپلیکیشن د چشي د 1 نه مطلب دا چې کوم نمبر دی دا د 1 نه ملټیپلیکیشن سٹارټ شي تر د 10 پورې د دغه نمبر د ملټیپلیکیشن ټیبل موږ سره پرینټ کې نو دا چې هغه نمبر دی دا ورته موږ چې وکړلو ملټیپلیکیشن سیمبل د پاره د x موږ لیکلای دی i کې به موږ سره انیشلی ونی یا به 2 شي یا به 3 شي یا به 4 شي دلته ایکوال دی په ایکوال نه بعد موږ چې کو موږ هغه اپریشن راولو نو دا ان چې کوم ویلیو دا به ملټیپلای کو چې شي مطلب دا د زنه واخله تر دغه پرې دا موږ سره د ډیسپلی لپاره چې ته موږ سره ولیکل شي نمبر ملټیپلای بای چې کوم نمبر وی 1 2 3 یا لپاره او دا موږ سره چې هغه ملټیپلیکیشن ریزلټ دی دلته براشم دا به کمپایل کم کمپایلیشن نه بعد به چې وکم دا به زرن کم چرن وکړلو نو دلته 7 ملټیپلای بای 1 دا 7 خو کانسټنټ دی تھرو اوټ دا i ویلیو انکریمنٹ کیږي اول 1 بیا 2 بیا 3 بیا 4 دا دوا لکه څنګه موږ دلته په ډیسپلی کې اخکړي دلته موږ دا سټیټمنټ چې کړی دا اپریشن هم لیکلی دی دغه اپریشن په بیس باندې انیشلی په ان کې چې 7 دی او تر لاست کې بم دا 7 وي خو i ویلیو به انکریمنٹ کیږي انیشلی دا i ویلیو چې 1 دا چې 7 د 1 سره ملټیپلای شو نو دلته به چې پرینټ شي دلته به 7 پرینټ شي بیا به دلته راشي د i ویلیو دلته چې انکریمنٹ شوی دا کې به 2 وي
n کې به ما ست وي n به پرنټ شي ملټیپلیکیشن سمبل به پرنټ شي دلته به 2 پرنټ شي ایکوال به پرنټ شي او دلته دا n کې څه 7 دی او دغه کې موږ سره i کې 2 ده نو دا n ملټیپلای بای i مطلب 7 ملټیپلای بای 2 چې د څه ریزلټ یا ریزلټ په دلته پرنټ کی په نیکسټ ایټریشن کې دا i انکریمنٹ شوی 3 شوی دی دلته به کنډیشن کمپیریزن وکي 3 is less than or equal to 10 less دی نو لاندې به n ویلیو پرنټ کی ملټیپلیکیشن سمبل به پرنټ کی i به پرنټ کی پای کی 3 دی دا ایکوال سمبل به پرنټ کی دلته به 7 د 3 سره ملټیپلای کی چې اکثر ریزلټ او اب تر هغه پورې چې د 10 پورې بدرومي کله چې دا 11 شي 11 به دلته کمپیریزن وکي دا به فالس شي چې فالس شي نو دا بلاک په موږ سره چې شي دا به ټرمینیټ شي نو دا موږ سره اگزامپل و د شي لیټ چې دلته کزو وړم چې زه د شي ولا د 10 ملټیپلیکیشن ټیبل کریټ کم دا ویلیو م چینج کړل یا که تاسو وغواړو چې دا ډاینامیک کو دلته زرالم دا مرن کړلو نو دا مو سره د 10 ملټیپلیکیشن ټیبل چې کړلو جنریټ کړو که تاسو یو چې نه مونږ پرن ټایم باندې چولا ورکو چې دا نمبر ملټیپلیکیشن ټیبل کریټ کا نو دلته دا تاسو چې کړای شو په سی اوټ سټیټمنټ باندې دا میسج ورکې چې انټر اني پوزټیو نمبر ځکه چې 1 1 چې ملټیپلای کې ها خو بس ما شایر اسینو د کما دلته ولي کلو چې یو نمبر چې ګریټر وي د چشي نه د 1 نه او دلته مو په د ان کې به نمبر ان کم او هغه نه بعد به مو سره چې وشي د عمر نمبر به مو سره ملټیپلیکیشن ټیبل کریټ شي کمپایل مکړلو کمپایلیشن نه بعد فور ایگزامپل مو 8 ور کړلو انټر مکړو چې انټر مکړو نو مو سره 8 ملټیپلیکیشن ټیبل کریټ کړلو تر د 10 پورې کزیم چې د 20 پورې کریټ کدا نمبر بزت شي کن 20 به کم دغه نه بعد مری کمپایل کړلو ریکمپایلیشن نه بعد بزت شي او کم فور ایگزامپل دلته دا مرن کړلو دلته مو ورکو 5 انټر مکړو نو د موږ سره د 5 د 20 پورې ملټیپلیکیشن ټیبل کریټ کړلو نو په دا پروګرام باندې د دریو پروګرام باندې موږ اگزامپل چې کوم موږ په وایل لوپ باندې کتلیو په دغه کې موږ کتل چې موږ سره دلته سرنګ کیږي